مهرباني جی زما د وینا تر مخه سمات چې کوم کلیکي پلا په کلاس کې چې کوم د لانجو سره وغه لګا دا یو کلاس لانجو والا سو سټوډنټ کم یو نو په چیا سی کې او سین شاه شي داخل شو د درې مې ورځې جګړه کړې دا د کلاس هغه شیطان او په کلاس کې چې کلا په درېم اډمیشن کړو نو په درېم ورځ چې کوم لانجا شوی و کوم جګړه شوی و هغه د سین شاه کې زما کوم چې تقریبا سنچاس نه پات دا پهلا پیرار سره مې لویږي مو دې انم لسم کې کلاس ویدو او دې ونه غنو نو اکثر دا څوک ته بلوري یي دې په خپل زبان کې تشیشې دا په دینی کار څوک ته دینی یي نو تشیشې مطلب څوک ته بلوري دا به دا کوم فن چې دا په پټه راوړلې جيب اها او به دا حسین شاه چې کوم دا د انیف استاد ته ویلي چې را دمه لا دا غسه دینی ته یغه وته چې نه دا نه کوي دا دان شدي پړه خو کله چې په وخت هغه سره وو نو دا ګروپ ما کریټ کړو ول د واتس اپ والا او جوړ کړم دې لپاره مې د خپل کلاس فلور کې چې کوم دې دا ټول راغوت شي زه به سه ګډرنګ شي او بل سره ګپ شپ نه کیږي یا لو دین نه ما ما به مې مرټه ولا مې په سر مغه لګل او مو به په استاد نه و به په پات کې تر دې نه ما دی ویل دې دې په لاره نه پاس کېدو ها بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکی هلې او احترامات قدرمنو سید ورغزه یو زلبیا تاسو په خدمت کې حاضر یم په نن خبرونه کې د دې ټولنې دا مشران تاسو کتلې شه چې دا په دا وخت کې سپینګيري دي ټول پکې ځوانان هم شته مشران دي په خپل کې ډېر خواږه ملګری دي خو یو وخت دا سوه چې دا د کی جی د 1 د 2 د 3 کلاس ولوانو په خپل کې د 35 40 سال بعد په خپل کې بیا یو ځای شوی دي او هغه زړه یادونه زړه یادګار را تازه کړی دي په دې کې به اوس دوی سره خبرې اترې هم کوو د بچپن هغه یادونه او د دوی سره معلومات هم کوو چې په دوی کلاس کې ټولونه صفا سړې سوکو ټولونه خیرن سړې سوکو ټولونه د لانجو د جګړو سړې سوکو ضرب کم یو خفه کېدو او د دوی نمونه سدي په موخه مصرفیات سدي او دوی کې زیات د لانجو ولا سړې کمو زیات پکې د خوشاله ولا کمو د سولې کس کمو کمی کمی لوبي دوی پوره کولی کې کولې اورم چې 1 بای 1 خپل تعارف وکي خپل نامه او خپل مصرفیات شریک کړي میرا نام ارشاد احمد ہے اور میں اس وقت جی پی ایس داخلی جبی ڈیم سے آگے ہے بڑ جبی کے علاقہ وہاں پر ٹیچر ہوں زبردست اور بس خوش مہربانی کوشش کرتے ہیں السلام علیکم ماں طارق شاہ نام آمدہ اور پہلا فارن کنٹری کیوں ماں اس رکھ لیں دیسی پراپرٹی کار کو ملا گیا ٹول مرگری ماں سر یوز کی چٹی نونی سا لسما پر یوز کی رونو گوندے ہو ماشاء اللہ ڈیر خواہ وقت میں در کڑے تو اوس تقریبا 35 40 سال بعد میں مغی کلاس ہونے یوز کی ناستی ہو ہاں جی تاسو جی السلام علیکم وعلیکم السلام مانو مربت خان دے زو دی وخت اسلام آباد کے ورسز پاکستان منسٹری اف ورسز کے ہم ایز اکاؤنٹ افیسر ما جاب دے او نن دا ډیر د خوشالۍ خبره ده او مو خپل کم مرګری د میټریک کلاس ټول پوزیشن ویو نو الحمدلله دا ډیر د خوشالۍ خبره خوند کې ویډیو مهرباني مانا ما شانواز خان افریدی دا وزره ترکیز بلخل سره تعلق لرم نن مو دا ملګری ټول روان شوی 1985 86 نه بعد را جمع شوی او بلکې یو بل مو چې ولی دلو نو په جندل عموم یو بل نه خو د زنو ملګرو په کاوشونو سره مو ملاو شول او یو بل مو په جندل نن زه ډیر خوشاله يم چې د خپل زړو ملګرو سره ملاو شوم او سره ملاقات وشو مهرباني جی زما د وینا تر مخه سمات چې کوم کلیکي پلا په کلاس کې چې کوم د لانجو سره وغه لګا دا یو السلام علیکم رحمت الله کا مخ کې رسی حاجی ما نه ما شاید ګل او زه د کوارټ تورچا پری بانډا د ویخو پاسه مو تورسا پر فغه نه په فاز زمانه باندې لکه مور غلی نکون مور غلی کنه هغه څه کې بس په لز مکه وغه باندې مو آباد نو مو دا ټول د کچې نه ونی سر تل سما پر مطلب لا کسن چې اسی پر مو دا میټریک کړه دا د مو ډیر فغه ملګری په تا په کې ملي کې دغه ته بم تلو او ډیر خ زبردست وخت ولا چې نن مو د کې د سټ دوه درو کا سره نه علاوه باقي مکمل سره زیاده 36 سال بعد مخالکه ملاقات وشو او مولا وس ما غشن لاګی لکه رنګ مطلب مخ کې د کلاس روټین نه هم په لاسم کې او بکی د کې او د سیمو سره مطلب انبار باندې ولا نو رسیب مخ کې غوپن تاسو سره خبرې و کی اغه او بل مصر یو فرید و د زغونو باندې ولا غړي د سلدار راکا په سب باندې څه څه خبر نه کړه اغه به مو مصر ډکس باندې کنه سو د امیر بدخان سره وسه پاتن شو غته سره خپل ځان هم خالو نو اغه به مو لکه
معاملې به را باندې واله کله پیندې رنه پټول کله به سکول دا غي لنجې به کړې ډېر وخت وکړه تر ټول ملي مدیر زیات خوشاله د کلاس غل فرید و هغه هغه فرید و ایس او چو صاحب دا غل نه کړو هغه فرید ایس او چو فرید ایس او چو دا پدارې کې ایس او چو دره دره کې دا نن سبا په ډیپټي دا غنه نه خطر کیږي فرید خان و راخه د کلاس غل پاغه وخت کې تاسو زه خپل مطلب کبه مو خپل غل سرویسونه باندې لړو بده په کلجینو ته لړو زه ډایرک لاړه مارمی ته نو ارمی کې محمد لالا کا بسپور کې صدا سه مسئلے وشوي چې ما سرویس مطلب مکمل کړو کوم کلر سرویس او زه 20 سال بعد مطلب نشان باندې اسلام مخ ته ترکی مو نه خسته تاسو ته بیا اعظم تاسو سره خبرې ډیره دي خاجي تاسو خپل تاسو سره عبدالرحمن نامه مده زه تقویم او دا نن ټول مرګر کې شوی دی د انم لاسم کلاس فلو دی مو ولي او دا د باز مرګر په کوششونو سره لکه د موبایل په ترو باندې بیا د ګډرینګ وشو ډیر زیات خوشحالي او شکر د مطلب غزړې دونه تازه شو او امید څه ته ځاین دا د پرم دغه څه حالې غلی سلی سنت مهرباني جی سر جی تاسو علیکم محمد صفدر زه په جرمی کې پدې کېږم او تاسو دا معلومات کولو چې د کلاس لنجو والا سو سټوډنټ کم یو نو په 86 کې حسین شاه چې داخل شو د درې مې ورځې جګړه کړی و حسین شاه خوشحال بچا حال حال دمخ پرنگ پر پیدا دی ټول مخونو ته ګوري خوشحالی مقام دا او دا ټول کریډټ چې چاله چې دا حسین شاه صاحب دا شاهد بای دا او دا غا دا مصرا شنواز بای دا چې دا ټول مرګری دی کلاس والا یو ځکړی یو مال نن داسې محسوسیږي لکه مون نن هغه وړی ته به دې پرې به زیو شعر وایم نه د کور وزم نه چرته سفر کم به سفر مې لاندېږي لار دی عمر زه دا ټول کریډټ چکم دا د خپل مرګری ټول لایر کوم چې دا یو شی په دې ګناګو صورت کې مصروفیت و وخت کې چې دو هر چا خپل کورونه پریخي دي و دارا لو بیا 36 سال بعد یې شو د ټولو ډیره شکریا مننه مهرباني سر جی تاسو له خیره بسم الله الرحمن الرحیم ز ملک زمان خبر کوم ز کمرډن سیزن کې دا 19 والو ملګری دي تقریبا 36 سال بعد ملو شو او نن بو باندې بیا نوې زونی راغلو د خوشحالي دی وځنه اوس نن سبا زو جی ایچ ایس سرګل کې ایس سی ٹی پوسټ باندې کار خاجی ډیره مهرباني سر جی تاسو السلام علیکم ما نوم محمد شاهد ده زه تپیو ما پرایمری سکول تپیو کې کار کوم دا د مو ولا سنچیاسی نمبر 1 سکول ولا کلاس فیلوز ولا گروپ ده او دی کریډټ زو ور کوم دا خپل کم دي د گروپ ولا پاینیر دي صفدر شو طارق شاه شو فیصل علی بای شو او به دي دی ګیدرینګ کریډټ ټول کریډټ زو سن شاته ور کوم صدا دي ګیدرینګ نو مخ کې ډیر ډیر کسانو ته سپیشلی پور ته لاړلو دا څه هم شاته نه ویل شاله کزه ته په مخ بهر خبر وزي ته په خو اچي ته خدای کچانه د کتل په قدرتونو به پیژنې کنه نو بس هر کله په خپل کارنامو پیژندې شي او خو زه هم څه چاته هم دمکی بس کول وخت نه ورغړي نه نه بس کی کنه نه می کافی ہے ساجي الکه ته تاسو صرف نومم کافی او خادم کې ضرورت نه اورې مهرباني دا د کلاس هغه شیطان او په کلاس کې چې کله پدریم اډمیشن کړو نو پدریم ورځ چې کوم لانج شوی وکم جګړه شوی هغه د حسین شاه کړي وا او چې کوم د ملګری رټول شوی دی د حسین شاه د برکته په کلاس کې ټول نه زیات لانجمار حسین شاه د ټول مشر حسین شاه په باندې کې غټ او پدریم ورځ لانجا سو دا خلک ټیک وای کنه یاره څه هدا پر خو بالکل ټیک وای خدای وی جګړه خو ما ته سره پته نه واسب در تاسو هغه ټیم رعایت کړو چې درې وک سرور زمي شي اتم کې وو بس یو شفیق الرحمن نه مایو هغه سره ګړبړ راغلو بس جګړه مشي لانجا بس لانجا بس ورکی تو بولې وان تو نور څو عام بس د سټ کتابونه راکېګ دوه غې مړه نه پدونه و چې ولې ګوره نه کتلو خبرو په داسې په سره نږدې کوره ته سترګې سي براګې براګې غړولې بس ما مو ساو تر نه پدې مو جګر شو نو دا خبره به زه وکم چې مو تقریبا سنچیاس نه بعد دا پیلا پیرار سره ملويګ مو د
انم لسم کې کلاس ویلو او د ورونو غنیو نو نن دغه د خوشاله خبره چې موږ سره غون شو زه خو خپل 25 26 سال می په هر ملکونو کې تر کړی خوشاله غون شو موږ سره دا کوثر ورو سره می ټلیفون را توکل چې موږ زه حیران کړم چې دا څنګه رعایت کوو نو بس دم پکې خپل قربان انور امین دو سره طریق او شاهد دا صدر د ټول سره سره بیا غشولو خاص کر طریق ورو سره هغه کوله مو ډیر ښه مزه وکړ زه ډیر خوشاله شوم دا خبره مونږ چې موږ درې تاسو خپل تعارف وکړي جی اسلام علیکم ما نوم کوثر علی دی او زه موجوده رات کې په ګورنمنت میډل سکول سترسون کې د ایس ایس ٹی پوسټ باندې به تورې ماستر نو دا ګروپ ما کریټ کړو ول د واتس اپ والا او جوړ کړم دي لپاره مې د خپل کلاس فلور کې سکون دي دا ټول راغټه شي زه به سه ګډرنګ شي او بل سره ګپ شپ لګي ولې سم سن 1986 کې میټریک پاس کړی دی نو هغه بعد بیا موږ درې څلورو کسانو سره واکه نور سره ملاقات نه دی شوی نو بس دا څو کسانو سره موږ لکه ملاقات شو غوونه ما د سه یون رو نمبر مره خصو کانټیکټ نمبر بس غته بل نمبر پاته بل کسته بده نورو نمبر پاته دي تر کې سره یو دلو وړ کې دلو وکنه او جوړ کړم اصل کې دی حسین شاه پر ودار مو ډیر بیسټ فرند ولکه مو د کلاس کې بیسټ فرندز وو ها جی نو دین نه کانټیکټ نه بار مته نه ملي دو بس بیا دی ولې خپلوال و نعیم افرید نوم یې هغه اوس په خبر کې د موسی دی ګیدرنګ ته خونه درغلی ولې په خبر کې هغه بیا مته دین نمبر راک او دا څو ګروپ کې اډ کې به د سره نور د سې طریقې سره د ګروپ کې سره جوړ شو مهرباني او ګرانو کتونکو غواړم چې دا ټول ملګری بالکل په زیرو سرکل ټایپ کې کینی چې خپل کې لګب شپو لګو چې بالکل ګول کینی زم دا کرسی لګره د حکومت چې د دوی سره یو څو خبرې ترې وکم دوی سره چې کم ګب شپ وي غواړم چې اغه زم شریک کما دا ملګری په خپل کې لګ رانیش دی شي لګ رانیش دی شي چې یو بل واورو دا مای کې یو بل تور کولای شي لګ برانیش دی شي ډیر د خون او بهترین ماحول ټول په دا وخت کې مشران دي ټول سټی چران دي پکې مختلف ډپارټمنټس نه دي پدې کې کاروباري طبقه خلک هم شته او دا جی اغه مشران دي چې په یو وخت کې د سټډنټانو او پنه خبره وا په خپل کې لانجه وي او دا جی حسین شاه صاحب بیا تاسو ګوره د کلاس لنجمار انسان دوی سره غب شپ لګاو ما چې په دوی کې زما اندازې مطابق چې مشر هر وي پدې دنه شي خپه چې په اغه وخت کې دوی کمې کمې لوبي کولې 1 بای 1 به پاس کوو وړم چې سرجی تاسو سره شریک چې اغه وخت کې خاص لوبه کوم او چاغوي بده ډیره کوله سرجی چې کوم ادا سه هټ لوبه وا چې اغه تاسو زیات کوله نو لوبه د شروع ډیره مانه وکړه چې دا لوبه به ما ډیرې کړې ها جی نو لوبه خدا سه دي چې بس مو په زمانه کې خساده ټیم وو دا ټیم سره هاکی بو او کرکټ بو او دا فوټبال بو کبډي بو پکې چې اکثر به پکې دی الکان او قیم ماته شو دی او دا حسین شاه دا وو دا پکې زوراور زوراور وو بس دوی به پکې کې لوبي کوي دا خو پچا ورغله ولا کرول ورو مقصد چې اکثر به چې کینچی ور واچو نو چې کینچی به ور واچو ولا بس بیا به سړې پکې پسو کړو ها جی نو دا غیمونه و دې مو په وخت کې او بس نور دا سه کمانډو کمانډو لور کجی دا اصلي کې مین پلیئر چې وو دې مو د کلاس وو دی هغه ماستر مایند وو هغه شاید شاید ګلو چې مو سره په پاکه نوستا کمانډو تر چې کبډي وی کول واره یو کبډي کول کمانډو نه معلومات تو ښه مطلب چې ټول کلاس په غویمانډه خسته او مطلب چې دنه به وسو مزید پښتنه وکړي ښه دنه دا معلومات کو چې دا به ټیک وای سسو کلاس کې خلک دا وای چې رټول ملګری دا وای چې په هغه وخت کې ټول نه چې کم د لانجو والا کسو پخپلو کې بلانجه کولې دا لانجه په پسراتلې او واقعي چې حسین شاه د کلاس لانجمار انسانو کتا سوې د پوزیشن نه خدا سي خارې چې تاسو د کلاس لانجمار انسان دا نه دا لانجه په دې رتلې کنه اکثر دا څوک ته بلوري یو په د خپل زبان کې تشیشې یو دا بو دینی کنه څوک ته دینی یې مو ته شیشې یو مطلب څوک ته بلوري دا بو دا کوم فن چې دا دوه پټه راوړلې جیب کې او به بو دا حسین شاه چې کوم دا د یو انفو ساته ویلی و چې را د مطلب دا غسه دینی کوي هغه وي چې نه دا نه کوي دا دان شریف کړه خو تل شي ته وخت هغه سره ووت خبره به نو بیا د غریب ډیر والے وکنه دا حسین شاه سره په خپل باندې مو تقریبا به ډیر خبره نه وکړي ویل چې هغه خپل مونږ د موږ یو کو نیم یو مو دا شي نه کو په مو هغه والا کنه مو مقصد مطلب لکه مو خپل کې د سویل کا ورونه ګور صحیح مو د سویل کا مو په مو والا خبره نشته راځي مو اوسه پر تر نه نه نن تقریبا مو 35 شتی سال بعد ملو شوم کنه مولا ولا جو ساغه شاله کی کوم یستر کی پټی کو کنه څنګه توس مطلب الله کی مولا دا ټول هغه شان شکرنو کی رسی او د سه چې وګورو دا خو مطلب عمر تک سرجینا سرجینا معلومات کو سرجینا سرجی د کلاس چې کم ټولو نا چې لکه هر ټیم په غنده کپرو کې راتلو او هر ټیم په غنده مطلب د صفای خیال ونه ستلو هغه په کلاس کې سو سر دا هو کافی ټیم شو کنه دی خبره بالکل دمره یاد نرچی
او چټولو کې زیات ګنداب راتلو او مطلب چې لکه رنگ نه تک تورو هغه مو سبي په ډیسکس کړو خاغشتانه تنویر نه مې د جنډو هغه تاسو باورې په دا وخت نو بس ا مو سبي یاد کړو چې را وسته ਵਿਚاره تول چا د جنډ او بهر کې بیا غیر ملکات ته شي کفي ټیم شو ګندا سړی په تنویر وو او ټول نه صفا وسو کراتلو سر صفا مو سره یو دی هغه ولې هلکو د مردان ولې امجد نه مې غالبا کا فیاض نه مې شراب په پاتې دی ډېر وایې په پاتې کې دوه لږه هغه انګلیش میډیم نه راغلی وو ډېر خیال وو حسین حسین شاه صاحب ته مایک ورکې چې حسین شاه صاحب سوای چې په کلاس کې داسې کس چې هغه مطلب د خلکو نه اکثر پراټی پټی کی یا د کلاس کې چا بیگ نه س پیسې مې سي پټی کی یا کتابونه په پیپر او ټایم کې پټ کی کاپیا نه پټی کی داسې سو کو کلاس کې یاره زبې ته دا وایي چې دا پټولو کې صاحب خو داسې ډېر وانه هم یو ځل سلام کې دا کاپیا نه رسره ورکه شوی معنا زه ته خپل خبره به درته وکړم خجی چې ما ته هغه نه دا دې تپیو ولا وو او دا غینه مې سره مې کپیانې په ذکرې په ما ته دې کپیانې مې ته په دې ته خري پر منو ها هغه مې نه ورکړي او خاص طور پر د مو چې کوم د تاسو د کیل پر کې خبره وکړم نو کیل کې ما ولې بالون کړو خو زیاتره مو په کبډي کې سنم کې د خپل یار پاتې شو کبډي کې تاسو باډي برابر وګا په خبر پورې سنم کې صبح په ساتو مو ټکرو شي بیا هغه کې مو سره خدای دې اوسمه کې سبیل وغه مو اشوره وزن په پرایو تا بسمر خان ولا فرمیش هغه کې دې پختې هغه ولا ماته کې پاره او دې په دې هغه پختې ماته کې ودې بوتې ماته هله کدا حقیقت کې وران او خدای کلاس نه کې مو سره وکم دې وکم مو دغه ورو نو پتا کې چې کوم دمو اهم په لغه بډیو سرجی نه معلومات کوو کنه چې اکثر په کلاس کې داسې هم ډېر راضي چاله کولې ګوره پدی بلانجشوا پدی بلانجشوا چیرې جی تا دې کس تدا سدا سي خبره زمانہ کړی دي او ته بهر رو زمانہ تا سره بهر غورم په چټه کې داسې په کلاس کې کومه لکو داسې قسم حالات خنو پیدا شي خو حسین شاه بهر وخت جګړې ته تیار وو ما علم کې دا خبره حسین شاه بهر وخت جګړې کوله ها حسین شاه صاحب لا په دې وخت باندې د نسوار یو چونډه وکا په هغه وخت کې کلاس کې چوپ کې چوپ کې چې نسوار کول هغه سو کو علم مطابق په هغه ټیم کې کلاس کې چا نسوار نه کړ نه کول ها دا اوس چې غل شروع کړ کوثر به کول ها کوثر صاحب کم دی کوثر صاحب کوثر صاحب ته ورګه جی ها کوثر صاحب زره ته وې کنه چې د ځوانه هغه یو وختونه هغه یادونه ډیره زیاته مزه کوي نن سبا چې کوم سټوډنټان دي هغه یو بل سره مطلب خپلو کې تعلق ستي مطلب اغا د لسم د دولسم تر حد وی جی تا سودا تعلق د پنځه دیر شو د سلويخ تو کال پس بیا هم په یو زبان دي شو او بالکل سم احساس وی نو دی باندې فټیر افشل می احساس وی ولا سودا کا سم خو وه مو ګمان کې نه تیرې دا سودا سی بمو دا یا یاران دوستان د سی او جی شو او بس الله تعالی د سی او پټ برابر کړو به څ ټول یو ځای شو ګره دا تاسو ګره او سوشل میډیا څنګه نو دا غو حسین شاه څوک وو دا د مین کریکټر دا غره دې ګیدرینګ د پاره څوک کوم ګروپ ما جوړ کړو غان دې د پاره او ها هم دې پورې دا ګروپ جوړ شو سرجی نه بل معلومات کو چون کې دا وس شریعت ظاهر ته ګوري په ظاهر دا بالکل تبلیغي او عالم کای دا تپیوال دې دا تپیوال دې جی کلاس کې خلک وای چې زه تپوې ما خدا وای چې صرف نام کافی دی دا څه خلک چې هغه په خپل کې د 7 نه د 8 نه تر لاس ته ټایم پورې یو بل سره خفو یره دا خو کا سودر یا انور امین دی باندې راي وی کی دا بخوي زکه ته زو نمبرون سکول ته زوره منغول مو ته پیونه لاړ وو په 9 کې دي کې ډیر مرګري دسی دي چې هغه په 6 نه 10 کې رسیدلی وو سر جی بداو خای چې رجی په دې کې زیاتره چې کم یو یو دوت وکاله په خپل کې خفو خبره بینه کولی دا سه کم سټوډنټانو په دې کې ثانکس واس هغه ټینګ کې صادق وخت او کچا به جګړه وکړه هغه فوري طور باندې به وا ټمپریری بو حل بشوا حل بشوا کنه او زه شاه صاحب وګوندا مو کې سترو چې څه مسله و مو بدل اوړل ما په ځان سره اوس ریاض شلو مو پرنسپل وین چارج او ډیر نه سړیو هغه و چې کوم د مو د 10 کمرې سره نشدو دفتر راغټم او هغه به چې څه شور ورته کنه جی اوس نشه سه شور کوي څه مسله و په دغه باندې مو برانه ولا د سمارو زموږ چې کوم رور ده د تبه مای پر کو چې ده سوای چې آیا انور امین چې په کلاس کې اکثر داسې شی مونیټر ودريږي نمونه ولې کې شور یو سړیو کې نوم دبل سړی راشي په غزه کې وال غلط سړی خو چرته داسې والم کړل دي په کلاس کې انا یاره لو دین نه ما مغه به مونیټر نه مې په اکثر مغه لګل کړو او مو به تاسو استاد نه و به په پات ټیچر دمو نه ما دی ویل دي کنه دې په لاونه پاس کې دوه ها خو هر مړه داسې وړي چې خو خلک جنگ جګړه چانه کوي
او دا حسین شاه خو سټڈی نږدې نمازه کړي وو سم سره استال کې دا وو مو کې ټولو نغاټ مو د چچک چچک کنه دا ډېر زوروار سړی وو دا ته خدای رډه مګوم راستر ورکړو یقین په خدای وکړم به تا کو دمو ته شي ته گزار نه درکړي ها او مو په بسونه خبره کې ډېر کولو په ته چیرې گزار را کولې مې به گزار سره امړ ول ته مګوم د لوخ د سر ورکړو وسم ځوان ده خدای معلومات ته گزار کړی عبدالرحمن بو والیبال بیکو نا باسکٹبال بیڈیو بو سر جی تمائی پر خو گورا جو خبر آتا کو دا حسین شاہ بھائی سو دا ما سرا بیا کالج کې وو او دل کبڈی میو چې دا سچا ته لا شروع چولو کنه لا سو تکړه سما او هو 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 یقین په خدای وکړه دا ډېر زوراور سړی وو سر جی ته ودا مای ګور کو کې سو کومه کبڈی میچ وو دا خېتی چا مات شه مې یاد دی امین صاحب دا مای په سر جی ته ور کو دنم یو دو معلومات ته له خیره ملک زمان صاحب ته دا خبر وو ها سر جی تاسو په خپل کلاس کې په خپل هغه وخت کې څه داسې سټوډنټان چې هغه تاسو کتلي وي هغه په خپلو کې تاسو د یو ځای کولو کوشش کړی وي هغه بیا هم وایي چې یاره دسره زمانه جوړېږي اصل کې زه ټولو نه وړوکي هم کلاس کې زه ټولو نه ډرېدم ما ځان دی نه لرې ساتلم جنگ جګړو په کلاس وو چې لیک سټوډنټ وو هغه سره کېنستلم چې جنگ جګړې والا مې کوم جنگ جګړې والا خاص کر دا سم شای وای د نور ما دی نه ځان لرې دی نه تاسو لرې اته نه چې بده غلو کې روان شي ډېر مهرباني جی مننه صدرمن شه او کتونکو دا د خواچه کم نور دوانه ملګری ناس ته غواړم چې دا لګ را نږدې شي او تاسو سره خبرې وکړي او سیم لایک تاسو کتلای شئ چې د کلاس کم شور وي د 35 سال مخکې کم شور وو او حسین شاه صاحب اوس هم هغه شور کوي ښه غلې نه کینی او ټول سره اوس هم شور کوي او لا د ټول نزوانو خارج چې دې راست دی تاسو سره په خپل کلاس متعلقه سره ریکمنډیشن سره کمنټیشن ماشاءالله خاص زبردست کلاس وو او یو ور کې وو پکې کې دې شي دا ټول پیژنې ریاض نامه وا سپینا ګوډو ها جی واغې سره بودال کو ډیر زیاتې مستانه کولې اغه کو تک سره بود وړ کې ویلو نو باز وړ کې بور سره تاسې پاتو کو کو تک په دې نو واخستو غنه نو اب خپل ځی باندې ویلاړو خوشی دې بم نشو نو اغه سره ډیر خوستا بس خوخ نور سره تیر کړه بس خدای و بخا اوس خو وفات شوه ها جی سر جی نو تاسو کو سر جی س خاص معلومات چې د کلاس خوغه یدونه تاسو سره وی چاغه شریک راغه زمانہ ډیره خسته زمانہ وا کنه او لکه نن سبا څنګه جنگ جګړه کیږي یا دسه بدیان کیږي یا دا شیونه تصور راځي کنه نو نه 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 چا سره جګړه او شو ګنټه پاس جوړه بیا ناز دی بیا کپوې لګي کپ ډیره زیاته مهرباني کتون کو د وینا حجی دا د کلاس تصویر هم پکې شته دا به تاسو خایو کتون کو دا د کلاس تصویر شته دا به تاسو خایو وینا تر مخه دا ګوره جی دا د وډوپالی هغه تصویران دوی سره اوسه موجود دي ها بلیک اینڈ وایټ والا دا ټول به تاسو په سکرین خایو د قتل تر مخه چې مطلب پدې ځکه کم کسان موجود دي شریعت ظاهر ته ګوري مات سرجی ټول نه مشارکته لشي وړم چې اخیره پیغام داتا سره شریک کی چې په اخیره الفاظو کې سوای سرجی دا راته وایي چې دا نن سبا کم سټوډنټان وی او په خوا به کم هغه سټوډنټان وی پدې کې غټ فرق څومره ده پدې کې غټ فرق څومره ده تاسو غټ فرق څه کته شي او هغه سټوډنټانو متعلقه دانن سبا سټوډنټانو ته پیغام سره لري سر به تاسو ریپیټ کړئ دا خبره دانن سبا چې کم سټوډنټان دي د هغه وخت کم سټوډنټان دي کم مینه محبت وو کم خلوص وو هغه وخت متعلق دانن سبا سټوډنټانو ته څه پیغام لري تاسو سر موږ خپل دا ایکسپیرینس تاسو لکه هغه وخت یو ډیر یو حقیقت او د رښتونه وخوګنه لکه مثال زما د ایگزام خبره او کم چې موټه کې د نکلونه د چیټینګ دا شای نه صحیح نیڅ پڅو هر سړی په پیپر خبره کول او کجنګ جګړې څوره پرې وې نو هغه صرف ریز دو پرې بخبغان او درې مې ریز د خپل اٹومیټیکلی خپل کې به خپل رزي وو کنه او اوس سر موجوده ټایم کې څه کم لکه سټوډنټ دي نو دو کې هو کې بس فرق خو خامخاوي نو د تاسو سره شې حسین شاه صاحب چې زم رضوان دې ځوانه تروسا اخیره رازو خای چې د خبرونه اختتام وکړي یاره ورو ورو خبره درته وکم دا مرګري ټول ډیر کسان مسافرو کې پاتې شي او مو چې ګوره وګت سفر کړای بس زه به دا ته چې ټنشن نه دی اخست خو چې کو بس ټول از باندې تر یو کو بيګي بس بیا هر څه ویر ځان پدا چې تاسو زان تم شن کوا چې خو مطلب چې زندگی د خپل سپایل کا ځان لکه نو ډیر مهرباني څنګه دا خوشحال پاتې کیږي ډیر مهرباني تاسو کولو د قیمتي رائے د قیمتي وخت را کوونو
ګرانو کتونکو دا وجي د به معاشره استادان مشران او د هغه وخت سټوډنټان چې کوثر صاحب سره داغه یادګاری چې کوم عکس ته هغه هم موجود دی غواړم چې هغه تاسو سره په سکرین باندې شریک کو خو په دې سټوډنټانو کې په هغه سټوډنټانو کې ډیر فرق دی جنگ جګړه کوي نو مینه محبت هم شته چیټینګ بالکل نه وچوي هر سړی خپل پیپر کولا په خپل کې مینه محبت خلوص د ډیر شو سلويختو کالو پس هم موجود دی یو ځل په خپل کې یو شو پدې کې چې کم لانجمار او کم ایکس وای زد هغه د خوشحالیانو زړه یادونه خوغه وختونه تاسو واوریدل او د دې نه پس چې کم دا روان سټوډنټان دي هغه ته هم د دوی لاړه خدا پیغام دی چې فرق ضرور شته خو که تاسو وګورئ هغه په نسبت باندې دا وخت ډیر آسان دی خپل کې یو کېدل شي خپل کې د امینه محبت خو صفه ستر طریقې سره ساتل شي چې هر چرته وي او د دې چې کم نور کلاس ولوان دي هغه چې کم دا یادونه کم دا خوغه خبره هغه واوریدل یا یې واوري چې هر چرته وي شاد و آباد اوسه یو بل ته دوی ته سلامونه وایي چې کم د دوی نلری وي د دوی ګروپ ملګری جوړ شي او هر داس سټوډنټان چې هغه په خپل کې یو شي او د خپل زړه یادونو داس یو مجموعه را بند کی او داس یو پروګرام په هغه باندې ریکارډ کی خلکو ته زړه یادونه ښکاره کی چې هر چرته وي شاد و آباد اوسه خوشاله اوسه او خوشاله مو مخونه شي یو نوی پروګرام سره خپل قربا سید اورگزای تاور کی اجازه د لوی الله په امان.